د مصنوعي ځیرکتیا او AI دوهم درس ته ښه راغلاست. اجازه راکړئ چې تاسو ته د احمد په اړه ووایم. احمد په کابل کې یو موبایل دوکان لري. یو ورځ یو خریدار ورته راځي او پوښتنه کوي: احمد خانه، تر 15,000 افغانیو لاندې کوم موبایل تر ټولو قوي بیټرۍ لري؟ احمد ځکه چې کلونه موبایلونه خرڅوي، هغه د زرګونو مشتریانو تجربه لري. احمد به په 3 ثانیو کې غوره جواب ورکړي او ورته ووایي چې کوم ښه موبایل ده. AI هم دې ته ورته کار کوي. په دې ویډیو کې نن ګورو چې AI څنګه کار کوي او د AI د کارولو لپاره کوم شیانو ته اړتیا ده. AI په 3 پړاوونو باندې کار کوي. اول د انپوټ ده، هغه معلومات چې تاسو AI ته ورکوئ، که هغه سوال ځینې کوئ، که عکس ورکوئ، که ویډیو ورکوئ، که صوتي غږ ورکوئ، هغه ته انپوټ ویل کېږي. دوم تر ټولو مهم پروسسینګ ده. مخکې له دې چې تاسو ترې پوښتنه وکړئ، AI د نړۍ په میلیارډونو کتابونه، ویب پاڼې، ساینسي مقالې او ویکیپیډیا لوستلي دي، له پښتو درې نیولې تر انګلیسي او فرانسوي پورې. نو AI له دې لارې نمونې یا پټرن زده کړي دي، یعنې دا چې جملې څنګه جوړیږي او کوم حقایق سم دي او صحیح جواب کوم یو ده. نو چې بیا کله تاسو سوال ځینې کوئ، دا چې دا دونه معلومات لري او موږ تاسو بیا سوال ځینې کوو، AI اوله په انټرنیټ ته نه ځي، بلکې خپله حافظه کې دا ګوري او ستاسو سوال لپاره جواب پیدا کوي. AI یوازې د تر ټولو غوره جواب وړاندوینه یا پریډکشن کوي. همدا د AI غټ ځواک ده. خو همدا لامل هم ده چې کله ناکله غلطیانې هم کوي. نو ځکه تل باید د AI جواب ته ځیر اوسو او یو ځل یې وګورو. درېیمې آوټپوټ یا پایله ده، یعنی هغه جواب یا نتیجه چې AI ستاسو د معلوماتو له پروسس کولو وروسته تولیدوي، هغه ته آوټپوټ ویل کېږي. تاسو پوښتنه وکړه، پایله جواب ده. تاسو عکس ورته اپلوډ کړئ، پایله د عکس تشریح ده. نو 3 شیان سوه: اول معلومات انپوټ سوه، دوم پروسس کول سوه او درېیم پایله یا آوټپوټ. راځو ګورو چې د AI د کارولو لپاره څه ته اړتیا ده. ډېر خلک پوښتنه کوي چې آیا د AI کارولو لپاره زه یو ډېر قوي او قیمته کمپیوټر ته اړتیا لرم یا هیڅ ضرورت نشته. د ډېرو AI وسایلو کارولو لپاره یوازې د 3 شیانو ته ضرورت: موبایل یا لپټاپ. ستاسو د عادي کارولو هوشمند موبایل یا سمارټ فون هم کافي ده. که هغه چات GPT وي، جیمینای وي، کلاوډ وي، ډیپ سیک وي، دا ټول ستاسو د موبایل په براوزر یا اپلیکیشن کې په ډېر اسانۍ کار کوي. په دوم کې د AI د کارولو لپاره انټرنیټ ضروري ده. بل ښه خبره دا ده چې دا ډېر انټرنیټ ته ضرورت هم نه لري او په عادي انټرنیټ ډېر ښه کار کوي. او درېیم چې د حساب جوړول دي. نو که تاسو چات GPT، جیمینای، ډیپ سیک استعمالوئ، باید په هغه کې یو اکاونټ ځان ته جوړ کړئ. د مثال په ډول د چات GPT اکاونټ ځان ته جوړو. په موبایل کې هم په کمپیوټر کې د چات GPT اپلیکیشن نه خلاصو. په ساین اپ باندې کلیک کوو یا خپل ایمیل ادرس ورکوو او اسانه طریقه دا ده چې پر ګوګل باندې کلیک کوو، خپل نوم او د زوکړې معلومات ورته تاییدوو او بس دغه ورځ زموږ د چات GPT اکاونټ اوس خلاص ده. نو په یاد وساتئ، صرف یو موبایل، ساده انټرنیټ او یا وړیا اکاونټ تاسې د AI نړۍ ته ورولي. خو یوه خبره په یاد ولرئ چې د AI د پروګرامونو د انسټالولو لپاره چې هغه بل انټرنیټ کار ځینې واخلئ، د هغه لپاره قوي لپټاپ او قوي موبایل ته ضرورت ده.